هرات، تله، غور، بادغیس او فاریاب ولایتونه د جګړو او وچکالۍ له امله راکډه شوې کورنۍ له سخت ژوند کړیږي. دوی وایي پاکو اوبو، ښوونځیو، روغتیایي خدماتو ته لاسرسی نه لري او له سختو کړاوونو سره مخ دي. هم مکتب ته نیاز لرو چې کوچنیانو بې ثباته پاتې دي، هم ودغه ته و کلینیک ته چې مریضان لرو نیاز لرو. حتی چې د ډېرو ډېرو ګوښه ولسوالیو او د اطرافو څخه راغلي دي، خو پر دې وچه ارغه باندې کوم شی هېڅ امداد او کمک نه دی ورسره سوی. دغه کډوال له فقر او لوږې کړیږي او وایي ماشومان یې په ډول ډول ناروغیو اخته شوي. دوی له طالبانو نه د مرستې غوښتنه کوي. موږ ته څه هم منظور شوي دي، موږ یې دا غولولي چې نن یې درکو، سهار یې درکو. موږ ته هغه څه هم تر اوسه دغه منظور پراته دي، نه دي رارسېدلي. غوښتنه مو دغه ده چې موږ سره کومک وسي، موږ سره کومک وسي، موږ درته دې خدمت بدل کړو. انشاءالله موږ تلاش کوو چې د دوی مشکلاتونه موږ ورته سره ورسو. موږ امارات چې دا دی تلاش مو دا دی چې د دوی مشکلاتونه، دوی ستونزې کوشش کوو موږ چې ژر په ژرترین فرصت هر یو په خپل اداراتو کې په خپل ځای کې برکار وسي. غور، بادغیس او فاریاب کې د جګړو او وچکالیو له امله سلګونه کورنۍ هرات ښار ته راکډه شوي چې له سخت حالت سره مخ دي. په همدې حال کې د طالبانو د کډوالو چارو رئیس ټینګار کړی چې په دې اړه یې د خارجه بنسټونو سره خبرې کړي او ژر ده چې ستونزې حل شي.